سلام زموږ د نن شپې خبرې ساعت ته راغلی په سر کې پام وکړئ د ورځې د مهمو خبرونو سره ټوکته د ولسمشر کرزي د وروستیو څرګندونو په اړه غبرګونونه د برټانیې لومړی وزیر وایي چې په افغانستان کې امنیتي حالت بدلون موندلی دی او په مصر کې د دولت او مخالفینو ترمنځ خبرې بې پایله پای ته ورسېدې. فرزاد لامیم اوس هم پام وکړئ بشپړ خبرونو ته. د ولسمشر حامد کرزي ها خبرې چې له مخې به یې افغان ځواکونه تر څه باندې یوې میاشتې پورې د امنیتي چارو د مسؤلیت په غاړه اخیستل پیل کړي د یو شمېر کارپوهانو له نیوکو سره مخامخ شوي دي. دا کاربان خبرداری ورکوي چې افغان ځواکونه اوس د دې کار توان نه لري دا ځکه چې په درنو وسلو او الوتکو سنبال نه دي. ولسمشر حامد کرزي افغان ځواکونو ته د امنیتي چارو د سپارلو ژمنه د مونیخ په نړیواله غونډه کې کړې ده. ټاکل شوی ده د روان میلادي کال په نیمایي کې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو قرار قرار وتل پیل شي او نړیوالې ټولنې په همدې موده کې افغان پوځیانو ته د امنیتي مسؤلیت پر سپارلو ټینګار کړی دی. خو ولسمشر کرزي د مونیخ په غونډه کې د روان میلادي کال د مارچ 1 نیټه د افغان پوځیانو لخوا د امنیتي مسؤلیت د ترلاسه کولو وخت وباله. موضوع انتقال قدرت از لحاظ آمادگی او قدرت دفاع ملی آمادگی داره، از لحاظ شروع او یعنی کدام تاریخ آغاز بشه بیشتر مربوط به سیاست مداران میشه که چی تصمیم میگیرن، اما آمادگی ها وجود داره. لبل خوا د فوزي چارو یو شمیر کارپوهان د ولسمشر کرزي په دغو څرګندونو په سختو نیوکو سره وایي نړیواله ټولنه په دې نه ده توانېدلې چې د لسو کلونو په تیریدو سره افغان ځواکونه په سمه توګه چمتو کړي. دغه کارپوهان خبرداری ورکوي چې افغان پوځیان په اوسني وخت کې د امنیتي مسؤلیت د ترلاسه کولو توان نه لري. نه یوازې د افغانستان ملي وسلوال پوځ بلکې د افغانستان دولت هم د ښه خدمت او ښه مشرتوب توانایي نه لري. کچیره نړیوال ائتلاف د افغانستان ملي وسلوال پوز امدا شاندې دولت دا د ځنګړی جنگ او ښه خدمت لپاره چمتو نکی نو په داسې حال کې کمیابی ګران کار ده. په درنو وسلو په تیره بیا ټانکونو او الوتکو د افغان پوځیانو نه سنبالول هغه اندېښنې دي چې د پوځي چارو کارپوهان پرې ټینګار کوي. با می منواله که اردوی افغانستان فعلا قرار داره، با اینمی تعلیم و تربیه که فعلا قرار داره، با امی افزار جنگی که فعلا در دستشان قرار داره قطعا نمیتونه تا اینا تعلیم و تربیه مسلکی با افزار جنگی مسلکی اینا نرسن اینا توان دفاعی ده نداره. لبلا پلاو د ملی دفاع وزارت له نړیوال ټولنې غواړي چې افغان ځواکونه په درنو وسلو سنبال. از لحاظ تجهیزات کمبودات زیادی وجود داره که باید اکمال بشه. در قسمت قوای زمینی مسائل تانگ و سلاح اکتیفه و در قسمت قوای هوایی هنوز صنوف مختلفی مثل رادار یا دافی هوا و همچنین در بخش های مختلف دفتر مای آتش کشف و تعلیم و تربیه هنوز هیچ اقدام صورت نگرفته که اینا باید در جریان روان تکمیل بشه. لدی مخ که ناتو ټینګار کړی و چې افغان پوځیانو ته به د امنیتي مسؤلیت سپارل قرار قرار ولسوالۍ په ولسوالۍ او ولایت په ولایت د 2014 میلادي کال تر پایه ترسره شي. په اوسني وخت کې د افغانستان د ملي اردو شمیر 150,000 تنو ته رسیږي او د ملي دفاع وزارت تمه لري چې د دغو پوځیانو شمیر تر 2014 میلادي کال پورې 250,000 تنو ته ورسوي. د دې ترڅنګ ناټو ته د ولایتي بیا رغونې د ډلو د له منځه وړلو په اړه د ولسمشر حامد کرزي وړاندیز بېلابېل غبرګونونه له ځانه سره لرلي دي. یو شمېر کارپوهان د ولسمشر کرزي دغه وړاندیز له وخته مخکې بولي او په ولایتونو کې د بیا رغونې په بهیر ټینګار کوي. ولسمشر سره له دې چې د مونیخ په نړیوال امنیتي غونډه کې په افغانستان کې د خصوصي امنیتي شرکتونو په له منځه وړلو ټینګار کړی دی، د ولایتي بیا رغونې د ډلو له منځه وړلې هم غوښتي دي. د نیویارک ټایمز ریپورت له مخې ولسمشر کرزي د ولایتي بیا رغونې ډلې د حکومت په وړاندې لویه ستونزه ګڼي. له بلې خوا یو شمېر کارپوهان د ولسمشر د دې پرېکړې په اړه بېلابېل نظرونه لري. زه د دې نظر مخالف یم او دا نظر د ولس دپاره د ولایتو دپاره د مناطقو دپاره د اقتصادي لوی زیان سبب بولم. موقفګیریهای رئیس دولت افغانستان بر مبنای
تحلیل از ظرفیت های افغانستان، تحلیل از خواسته های مردم افغانستان نیست، بلکه یک موقعگیری سیاسی است و این خودش چون در تقابل با کشورهای غرب وجود داشته و یگانه دلیل ازیهی است که میخواهد که تماما نهادهایی که موازی به حکومت افغانستان عمل میکنن اینها باید مسدود شوند. پی کارونه چې کوم کېږي نو دوی امکانات لري، دوی سره کومکونه دي، اما که دغه امکانات او کومکونه زمونږ د اداراتو سره وشي مونږ خپله باید ځانه پیارټي جوړ کړو. پیارټي خو دا معنا ده چې دغه ولایت د بیا رغونې ټیم، او دا ټیم چې افغاني وي دا به ډېر مفید وي نسبت دې ته چې خارجي وي، خو چې امکانات ورسره وي. د نیویارک ټایمز پر ریپورت کې راغلی تمویلونکي او بهرني هوادونه په مستقیمه توګه د ولایتي بیا رغونې ډلو ملاتړ کوي او لږ د افغان حکومت له لارې دغه کارونه ترسره کوي او د دې کار موخه په افغان حکومت کې د پراخ فساد په اړه اندېښنه بلل شوي. د بهرنیو ځواکونو یو قومندان ستاوریز چې په افغانستان کې د ناتو ځواکونو پر عملیاتو څارنه کوي د ښاغلي کرزي له دې ادعا سره مخالف دی او وایي د ولایتي بیا رغونې ډلې د مرکزي حکومت په وړاندې هېڅ ستونزه نه رامنځته کوي. نیویارک ټایمز لیکي تر اوسه لویدیځ حکومتونه د اداري فساد په وړاندې د ولسمشر کرزي پر توانمنۍ دومره باور نه لري او هغوی د ولایتي بیا رغونې ډلو او خصوصي امنیتي شرکتونو د منحلېدو په اړه اندېښمن دي. نیویارک ټایمز زیاتوي د ولایتي بیا رغونې ډلو د منحلولو لپاره د ښاغلي کرزي غوښتنې روښانه کړه چې د ولسمشر کرزي د صلاحیتونو په وړاندې د نړیوالې ټولنې شتون یو ګواښ دی. په افغانستان کې امنیتي حالت بدلون موندلی دی. د برېټانیا لومړی وزیر ډیوډ کامرون وایي چې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو یوازینۍ لاره د افغان ځواکونو روزل دي. د دې ترڅنګ په افغانستان کې د ناټو لخوا د افغان ځواکونو د روزنې مشر په خپلو کړو ژمنو یو ځل بیا ټینګار کوي. د برېټانیا لومړي وزیر ډیوډ کامرون له سینن خبري اژانس سره په خبرو کې په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د پرمختګونو خبره کوي او ټینګار کوي دغه پرمختګونو بهیر په راتلونکي کال کې هم دوام وکړي. زه باور لرم چې دا کار ترسره کېدای شي او موږ به د دې توان ولرو چې د ټاکلي مهال ویش له مخې تر 2015 میلادي کال پورې په افغانستان کې جنگي ځواک ونه لرو. له بلې خوا په افغانستان کې د ناټو د روزنیزې برخې مسؤول که څه هم د افغان پوځیانو د روزنې لپاره د نویو پروګرامونو خبر ورکوي، ټینګار کوي چې د افغان ځواکونو روزل یوه اړتیا ده. د روزنې پایلې که څه هم د لیدلو وړ نه دي، خو ډېرې اغېزمنې دي او امنیتي ځواکونه به د زده کړې سره په دې وپوهېږي چې څه ډول له خلکو سره اړیکې ټینګې کړي او همداراز له قانونه خبر سي. د پوهنې وزارت د سواد د زده کړې مرستیال له افغان امنیتي ځواکونو سره د همکارۍ خبرې کوي. در کل ما امیدوار هستیم که سواد آموزی در بین اردو و پلیس ملی، چون افراد زیادتر متفرق نمیشه، تحت امر است و یک جای جمع هست، اونا در کاغوش جمع هست، اثر خوبتر بتن. لبلا پلاو د امریکا ولسمشر باراک اوباما د دغه هیواد په کانګریس کې په خپله کلنۍ وینا کې افغان پوځیانو ته د افغانستان د ځینو برخو د امنیتي مسؤلیت پر سپارلو ټینګار کوي او وایي د 2011 میلادي کال په جولای میاشت کې به له افغانستان د 100,000 پوځیانو د وتلو بهیر پیل شي. په کندهار ولایت کې نن له غرمې وروسته د یوه ځانمرګي برید له امله 4 تنه ووژل شول او 2 هم نور ټپیان شول. په نوموړي ولایت کې د میوند 404 زون قومندان وایي چې دغه برید د 3 بجو په شاوخوا کې د دغه ولایت په ګمرک کې هغه مهال وشو چې باندني ځواکونه هلته وه. نوموړي د قربانیانو د هویت په اړه څه نه ویلي، خو د کندهار امنیه قومندان وایي چې په دې پیښه کې باندنیو ځواکونو ته هم زیانونه اوښتي دي، خو نوموړي هم نور جزئیات نه دي ورکړي. د کندهار ولایت د ګمرک د ریاست په انګړ کې یو ځانمرګي برید وشو چې د کندهار ولایت د 404 میوان زون قومندان وایي چې په پیښه کې 4 نفر مړه شوي او 2 نفر هم زخمیان شوي دي. دا چې څوک او د کوم ځای خلک زخمیان شوي او وژل شوي دي، جنرال سالم احساس یې په اړه باندې معلومات نه لري، خو په پیښه کې د کندهار ولایت د امنیه قومندان بیا وایي چې یو ترجمان یې وژل شوی او 2 تنه بهرنیان هم زخمیان شوي دي. دلته یو انتحاری عمله سوې ده چې په داخل د ګمرک کې دننه چې انتحاری کونده راغلی دي، سره چې دلته داسې وینئ چې ګډ عمر عام خلک و، دا تجاران خلک ټوله راځي چې دلته خپل د محصولاتو دپاره خپل کارو کتار به سره کوي. د یادونی وړ ده چې تر دې مهاله پورې وسلوالو مخالفینو هم د دې پېښې په اړه باندې څه نه دي ویلي. غلام محمد معصومي، کلو نیوز، کندهار. په افغانستان کې د روانې جګړې د پای ته رسولو لپاره باید سیاسي لارې غورې شي. د جرمني د بهرنیو چارو وزیر د مونیخ د نړیوالې غونډې په وروستۍ ورځ ویلي چې د افغانستان مسله له پوځي لارې نه اوریږي. د
نموړی له افغانستان سره د خپل هیواد په کړو ژمنو یو ځل بیا ټینګار کوي، خو د اداري فساد په وړاندې مبارزه اړینه بولي. د مونیخ د امنیتي ناستې په وروستۍ ورځ د افغانستان په اړه بحثونه او خبرې وشوې. د جرمني د بهرنیو چارو وزیر له افغانستان سره چې د هغه په وینا د ډیموکراسۍ پر لور روان دی د خپل هیواد د مرستو پر دوام ټینګار وکړ. د جرمني د بهرنیو چارو وزیر ژمنه وکړه چې هیواد به له 2014 میلادي کال وروسته هم له افغانستان سره خپلو مرستو ته دوام ورکړي تر څو افغان امنیتي ځواکونه وتوانېږي د خپل هیواد امنیت ټینګ کړي. نموړی زیاتوي په 2011 میلادي کال کې به په افغانستان کې د فوزي ملاتړ په پرتله سیاسي ملاتړ مهم بدلون رامنځته کړي. په افغانستان کې تاوتریخوالی به په خوښۍ پای ته ونه رسیږي. هیڅ ګټونکی او بایلونکی به روښانه نه سي. دا جګړه یوازې له پوځي لارې پای ته نه سي رسېدی، بلکې باید سیاسي لاره هم په پام کې ونیول سي، او دا بدلون په تګلاره کې دی چې له تېر کال راهیسې پیل سوې ده. یوازې یوه پراخه سیاسي حل لاره په افغانستان کې سوله راوستلی سي، چې دا کار همداراز د افغان حکومت او حامد کرزي د پاملرنې وړ دی. د جرمني د بهرنیو چارو وزیر په افغانستان کې د سولې او دیموکراسۍ د ټینګښت لپاره د جدي هڅو غوښتنه کړې ده. موږ د هغو کورنیو په اړه اندېښمن یو چې تر دې بریده یې له زغمه کار اخیستی. موږ باید په جدي توګه ووایو چې آن په میاشتو او یا کلونو کې دا کار اسانه نه دی چې د سولې او دیموکراسۍ په برخه کې پرمختګ ولرو. موږ باید د هغې لپاره پراخې هڅې وکړو او همداراز د هغې لپاره مبارزه وکړو، او باید هڅه وکړو چې په 2014 میلادي کال کې افغان پوځیانو ته د امنیتي مسؤلیت له سپارلو مخکې پر ډېرو خنډونو برلاسي سو. موږ د دې کار لپاره چمتو یو. نړیوالې ټولنې هم د پخوا په پرتله د افغانستان د بیا رغونې لپاره د ډېرو پیسو ژمنه کړې ده. د جرمني لومړی وزیر په افغانستان کې د اداري فساد پر شتون نیوکه کوي او له دې ښکارندې سره د جدي مبارزې غوښتونکي ده. جرمني په افغانستان کې د ناټو یو متحد هیواد دی چې له امریکا او برتانیې وروسته په افغانستان کې ډېر فوځیان لري. دغه هیواد اوس مهال په افغانستان کې کابو 15,000 فوځیان لري چې ډېری یې د هیواد په شمال کې په فعالیت بوخت دي. ایساف د افغانستان د دولت له یو شمېر لوړپوړو وسلوالو مخالفینو سره د اړیکو د ټینګولو خبر ورکوي. دغه ځواکونه یو لوړپوړی چارواکی وایي چې افغان حکومت له یو شمېر وسلوالو څخه غوښتي دي چې له دولت سره د یو ځای شي. د نوموړي په وینا امنیتي ستونزې د دې لامل شوي دي چې هغه وسلوال مخالفین چې غواړي له دولت سره یو ځای شي تر اوسه پورې یو ځای شوي نه دي. ایساف وایي د مخالفینو ډیری مشران په بیلابیلو لاملونو له افغانستانه بهر ته تللي. د ایساف یو لوړ پوړی چارواکی وایي د ژمي موسم او د افغان او بهرني ځواکونو پوځي فشارونه هغه لاملونه دي چې له افغانستانه د مخالفو وسلوالو د مشرانو د وتلو لامل شوي دي. هغه څه چې په تیرو دریو میاشتو کې شوي دا دی چې یو شمېر کسان له حکومت سره یو ځای شوي او په خبرو سره یې له دې پروګرامه ملاتړ کړی دی، او باید ووایم په هغې چټکتیا سره چې خلک له دې بهیر سره یو ځای شوي زموږ د تمو ور آخوا له دې سره سره د دې پروګرام پر وړاندې یو لړ ستونزې شته. د ایساف وینا د سولې خبرې تر اوسه په دې کچه نه وي چې ستونزې راولاړونکې وي. جونز وایي نړیواله ټولنه او ایساف له دې بهیره په جدي توګه ملاتړ کوي، او وایي نړیواله ټولنه کابو 130 میلیونه ډالر او امریکا کابو 50 میلیونه ډالر له دې بهیر سره مرسته کړې ده.